المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان كان روز التوبيك ده. آرش بلد جروب سيستم. نبغى مونغا تاسو بقى آرش بلد جروب سيستم باني خبر يكو. هذا زمان مخكي مونغا تاسو بقى A B O بلد جروب سيستم باني خبر يوكري. لكن سانجا شيء A B O بلد جروب سيستم. ده مالتيبلا إلليك إنهيرتنس هو إكزامبل. أمدار أزا آرش بلد جروب سيستم شكم ده. دا عموما دا ملٹیپل الیلک انہیریٹنس یو ښه اگزامپل دی چې موږ تاسو په دې باندې خبرې کوو. د دې نه مخکې چې موږ تاسو کومې خبرې کړې وې هغه په اے بی او بلډ ګروپ سیستم باندې وو. چونکې آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم چې کوم دی دا د آر ایچ فیکټر د وجې نه دی او په دې باندې موږ تاسو خبرې کوو. یعنې دغه آر ایچ فیکټر چې د کومو اشخاصو په آر بی سی باندې موجود دي دا اشخاص په موږ تاسو پازیټیویټي باندې او هر هغه اشخاص چې د هغې آر بی سي په سطح باندې د آر ایچ فیکټر موجود نه وي هغه په نیګیټیویټي باندې موږ تاسو څه کوو محسوبوو. هغه داسې که چېرته یو شخص دی د هغه بلډ ګروپ اے دی لیکن دغه شخص په خپله آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر عموم ولري موږ تاسو وایو چې دا اے پازیټیو دی. همداراز هر هغه اشخاص چې هغه بلډ ګروپ اے دی لیکن د دې د آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر شتون نه لري چونکې موږ تاسو ویلی شو چې د دغې اشخاصو بلډ ګروپ څه شی دی اے نیګیټیو دی. رزوم موږ تاسو په آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم باندې خبرې کوو. د وینې دا ګروپ چې کوم دی د سرو کرویاتو یعنې د آر بی سي په سطح باندې د آر ایچ فیکټر د موجودیت له کبله دی. یعنې ویلی شو که چېرته هر هغه اشخاص چې د خپل آر بی سي باندې آر ایچ فیکټر ولري نو هغې ته موږ آر ایچ پازیټیو وي او هر هغه اشخاص چې هغه د خپلې آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر ونه لري نو دا اشخاص د آر ایچ نیګیټیو په نامه باندې یادیږي. د وینې دې ګروپ ته ځکه آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم ورکړل شوی دی یعنې ځکه د وینې دغه ګروپ ته موږ تاسو آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم وایو. هغه داسې چې د لومړي ځل لپاره یو بیزو چې هغه د ریز نامې بیزو په نامه باندې یادېده د لینسټینر لخوا په 1930 کال کې څه شو دا کشف شو او تشریح شو. نو د هغې نه بعد ځکه دغه بلډ ګروپ سیسټم ته آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم وایي. لکه څنګه چې مخکې تاسو سره ما دا خبره وکړه چې د وینې اے بی ګروپونه چې مخکې موږ او تاسو وویل چې دا عموم د ملټیپل الیلیک انهیریټنس یو ښه اگزامپل و. دغه اے بی اے ګروپ بی ګروپ اے بی ګروپ او یا او ګروپ دغه فاردرلی چې موږ تاسو کلاسیفای کوو یا موږ تاسو ته دغه ګروپونو ته د اے بی او چې کوم بلډ ګروپ و دې ته موږ تاسو د پازیټیویټي او نیګیټیویټي ساین لګو یا د پازیټیو او نیګیټیو په نامه باندې یادوو. دغه بلډ ګروپ د آر ایچ فیکټور د موجودیت او د نه موجودیت له کبله په مثبت او منفي ګروپونو ویشل شوي دي. لکه څنګه ما تاسو ته وویله هر هغه اشخاص چې د هغې بلډ ګروپ اے او د خپلې آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر عموم ولري نو لهذا موږ تاسو ویلی شو چې دا بلډ ګروپ اے پازیټیو دی. او هر هغه اشخاص چېرته کې د هغې بلډ ګروپ اے وي لیکن د آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر ونه لري نو لهذا موږ تاسو ویلی شو چې د دې بلډ ګروپ اے نیګیټیو دی. همدارنګه هر هغه اشخاص چې د هغې بلډ ګروپ اے دی په اے بی او بلډ ګروپ سیسټم کې که چېرته د دې آر ایچ فیکټر ولري نو موږ تاسو ویلی شو بی پازیټیو او کو ونه لري بی نیګیټیو. همدار اے بی بلډ ګروپ دی که چېرته دغه اشخاص د خپلې آر بی سي په سطح باندې سرپس باندې اے بی انټیجن خو اسم لري خو که چېرته آر ایچ ولري لهذا موږ تاسو ویلی شو چې اے بی پازیټیو او د نه لرلو په صورت کې موږ تاسو ویلی شو چې دا او نیګیټیو دا اے بی نیګیټیو شو. همدارنګه هر هغه اشخاص چې هغه بلډ ګروپ او لري که چېرته دغه اشخاص د خپلې آر بی سي په سطح یا په سرپس باندې آر ایچ فیکټر ولري لهذا موږ تاسو ویلی شو چې دا او پازیټیو دی. او که چېرته کې دغه اشخاص د خپلې آر بی سي په سطح باندې آر ایچ فیکټر ونه لري نو لهذا موږ تاسو ویلی شو چې دا څه شی ده او نیګیټیو دی. لازو موږ تاسو جینټیک بیسس ته یعنې دغه د آر ایچ بلډ ګروپ سیسټم چې کوم دی په دې کې د جینټیک منشې ته موږ تاسو راځو د جینټیک اهمیت ته موږ تاسو راځو. که موږ تاسو چېرته وګورو لکه څنګه چې د اے بی او بلډ ګروپ سیسټم د پاره یو جین و په هغې کې موټیشن شوی و ملټیپل الیلز پکې رامنځته شوي وو او دغه جین په 9 نمبر کروموزوم کې و. همداراز د آر ایچ فیکټر لپاره
عموم چې کوم جین د دا په اول نمبر کروموزوم کې موجود دی او په دې کې میوټیشن شوی دی او دغه میوټیشن په نتیجه کې موږ او تاسو سره درې ډوله الیل رامنځته شوي دي چې هغه د سی ډي او د ای په نامه باندې یادي سی ډي او ای دي که موږ او تاسو وګورو هر یو د دې نه کیپیټل سی سمال سین لري او کیپیټل ای سمال ایم لري لیکن کیپیټل ڈی چې کوم دی دا موږ سره دا ریسس الیل نه لري دغه درې واړه الیل چې کوم دی موږ سره موجود دي او دا آرش بډ ګروپ سیستم چې کوم دی دا څه شي کې دا کنټرول دی لیکن په یاد وساتئ دغه د درې واړو الیلو څخه دغه یو چې کوم الیل چې کوم ډی دی دا ډېر زیات د اهمیت وړ دی کوم دک ډی چې کله موجود دي نو په یاد ولرئ چې کله دغه ډی د کیپیټل ډی د آر بی سی په سرفیس باندې موجود دي یاد ساتئ دا موږ او تاسو آرش فیکټر دی او دا آرش فیکټر چې کوم دی موږ او تاسو د پازیټیو په شکل کې څه کوو یادوم یعنی د هر هغه اشخاصو چې د هغې د آر بی سی په سطح باندې دغه کیپیټل ډی ساری کیپیټل ډی چې کوم له موجود دي موږ او تاسو د پریکارسر سیل باندې یاد ساتئ دغه ډل چې دغه ډی چې کوم دی دا موږ او تاسو سره څه شی جوړوي دا یو انټیجن جوړوي او دغه انټیجن د پروټین په شکل کې موجود دي دغه د پروټین په شکل کې چې کله دغه ٹرانس ممبرین پروٹین موجود ہی لہٰذا منگا ہوتا سویل شو چدا آر ایچ شہر پازیٹیو ہے چونکہ جین چکم دے یا الیل چکم دے دا پخپلا باندے انٹیجن نہ دے بلکہ دغه الیل چکم دے دغه کے ماتا ستویل دغه کچر تک کہ فنکشنلی نو فدے کے ٹرانسکرپشن کی گئی ٹرانسکرپشن پر نتیجہ کے میسنجر آر این اے جڑی گئی اور میسنجر آر این اے پروٹین جڑی اور دغه پروٹین دے حجرے پر مختلف ہو ځایونو کې خپله دنده څه کوي سر ته رسوي نو داسې ویلی شو چې کیپیټل ډی چې کوم دی دا ډېر زیات د اهمیت دی که چېرته دا په چا کې فنکشنل وو نو دا یو پروټین جوړوي دغه پروټین چې کوم دی د آر بی سی یا چې کومه غشا ده په دې کې موجود وي او ټول فاس پروټین دی او د دغه د موجودیت له کبله موږ تاسو ویلی شو چې دغه اشخاص آرش فیکټر لري او که چېرته کې دغه ډی موجود نه وي نو لہٰذا پروټین به جوړ نه شي او چې پروټین نه وي دغه اشخاص سل ممبرین چې کوم دی دغه په خپل ځان کې دغه انټیګرل پروټین ونه لري نو لہٰذا موږ ورته ویلی شو چې دغه اشخاص آرچ نیګیټیو دي که موږ تاسو چېرته کې راشو وګورو په جینټیک بیسس باندې موږ او تاسو خبرې وکړلې لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته وویله چې د وینې دغه بلډ ګروپ چې کوم دی دا د درې جینونو له کبله رامنځته کیږي چې سی ډي او ای دی کوم چې د اول نمبر کروموزوم په مختلفو لوکس باندې څه شی لري موقعیت لري لیکن داسې به ووایو چې دغه پورته ذکر شوو درې جینونو څخه ډي جین چې کوم دی ډېر زیات د اهمیت وړ دی لکه مخکې چې تاسو ته مو ووي ډي جین چې کوم دی دوه الیل لري کیپیټل ډي او سمال ډي یعنی ډومیننټ او ریسیسیو ډي جین چې کوم دی دا مکمل غالب دی لکه څنګه چې ما تاسو ته وویله کیپیٹل ڈی چې کوم دی دا چونکہ ڈومیننٹ جین دی او ڈومیننٹ جین چې کله موجود دی دا شی سمال ڈی ریسیسیو دی خپل ځان شو کولای نشي څنګه چې تاسو ته مو ویلو چې مختلف داسې جین نشتا چې په خپل کې ډومیننس او ریسیسیو نه شو کوي نو لہذا ڈی جین چې کوم دی دا مکمل غالب دی په سمال ڈی باندې او ها خلک چې د خپل سرو کرویاتو یعنی هر خلک چې هغه د خپل آر بی سی په سطح باندې جینوټایپ څه شی ولري کیپیټل ڈی ولری نو په یاد ولرئ چې دا اشخاص موږ سره څه شی دي د دې د وینې ګروپ څه شی آر ایچ پازیټیو وي او برعکس هر هغه خلک چې د خپلو آر بی سی په سطح باندې سمارټلی ولری لہٰذا موږ او تاسو ویلی شو چې د دې بلډ ګروپ به موږ او تاسو سره څه شی دا به نیګیټیو وي راځو د آر ایچ انټی باډی ته آر ایچ انټی باډی باندې موږ او تاسو خبرې کوو آر ایچ انٹی باڈی چې کم دا کم وخت کې رامنځته کیږي دا انٹی باڈی هغه وخت کې څه کیږي رامنځته کیږي کله چې د یو شخص وینې ته د آر ایچ انټیجن داخل شي یعنی آر ایچ انٹی باڈی تر هغه پورې د یو انسان په بدن کې نه تولیدیږي تر څو پورې چې د دغه انسان یا د دغه شخص بدن ته د آر ایچ انټیجن څه شی نه وي شوی داخل شوی نه یعنی هغه شخص چې د آر ایچ نیګیټیو وي د آر ایچ انټیجن د آر ایچ انټی باډی نشي تولیدولی یعنی تر څو پورې هر هغه شخص چې هغه که چېرته کې آر ایچ نیګیټیو وي او ته موږ آر ایچ پازیټیو بلډ ورته ورکړی هم نه وي
دا تر دغه پورې انټیباډي نشي تولیدولی تر څو پورې چې دا دېته ایکسپوز شوی نه وي اخیستلی شوی نه وي تر څو پورې چې د آر ایچ انټیجن سره په تماس کې رانشي. یعنې دغه انټیباډي هر هغه وخت کې تولیدیږي. خلاصه به داسې وي چې کله یو شخص د آر ایچ انټیجن ته څه شي ایکسپوز شي، یعنې داسې یو کس چې هغه ته مونږ آر ایچ انټیجن څه کړو ورکړو، نو د هغه بدن به چې کوم دی د دغه آر ایچ انټیجن په خلاف باندې آر ایچ انټیباډي څه کړي دا به څه کړي پروډیوس کړي. رزو د آر ایچ انکمپیټیبلټی ته د آر ایچ پازیټیو ګروپ لرونکي شخص او د آر ایچ منفی ګروپ لرونکي شخص ته وینه نشي ورکولی، ځکه که چرته کې آر ایچ نیگیټیو شخص که چرته کې آر ایچ نیگیټیو شخص او د آر ایچ پازیټیو وینه واخلي، د آر ایچ نیگیټیو شخص په بدن کې د آر ایچ پازیټیو په مقابل کې انټیباډي تولیدیږي. خبره چې موږ تاسو ویل چې دغه انټیباډي هر هغه وخت تولیدیږي چې کله یو شخص د آر ایچ انټی جن ته څه شي ایکسپوز شي، یعنې انټیجن واخلي، د هغې نه بعد دغه شخص بدن کولی شي چې آر ایچ انټیباډي څه کې تولید کړي. که د آر ایچ نیگیټیو شخص وینه انټیباډي څخه څه شي پاکوي، یعنې که چېرته کې داسې یو شخص وي چې هغه آر ایچ نیگیټیو شخص دی انټیباډي څخه څه شي پاکه ده، نو کولی شي د آر ایچ مثبت ګروپ لرونکي شخص ته څه شی ورکړي، وینه ورکړي. وینه ورکولی شي په اول ځل دپاره یې ورکولی شي، ځکه یې ورکولی شي چې دا په خپل ځان کې څه شی نه لري، انټیباډي نه لري. راځو د دې چې موږ او تاسو سره کومه ډی میرټس دي یا ډی خامیانې دي یا چې کوم موږ او تاسو سره د دې څه افیکټس دي چې دغه افیکټس یعنې څه اثرات به ولري په یو ژوندي موجود باندې. نو په هغې کې یو اگزامپل موږ تاسو ورکوو د ایریترو بلاسټوسس پیټالس څخه. ایریترو بلاسټوسس او پیټالس باندې موږ تاسو خبرې کوو، یعنې دا حادثه هغه وخت رامنځته کېږي کله چې د آر ایچ نیگیټیو ښځه له داسې سړي سره واده وکړي چې هغه څه شي هغه آر ایچ پازیټیو وي. نو په داسې حال کې به د دوی اولادونه آر ایچ پازیټیو ګروپ لرونکي وي. که چېرې د آر ایچ پازیټیو ګروپ لپاره د پلار جینوټایپ کیپیټل ډی وي، یعنی هوموزایگس کیپیټل ڈی وی، نو ټول اولادونه به آر ایچ پازیټیو ګروپ ولري. او که چېرته کې جینوټایپ کیپیټل ڈی سمال ڈی ولري، سوري، اما که پلار د جینوټایپ له لحاظه څه شو هیټروزایگس کنډیشن کې وي یا کیپیټل ڈی سمال ڈی، نو بچو چې کومه بلډ ګروپ دی هغه به څه شي هغه په دوه ډوله وي، نیم به پازیټیو وي نیم به نیگیټیو وي. یعنی په ایریترو بلاسټوسس پیټالس باندې موږ او تاسو خبرې کوو، د هغې نه مخکې باید چې موږ او تاسو په دې باندې پوه شو که چېرته داسې یو شخص وه چې هغه آر ایچ پازیټیو، موږ او تاسو رزو خبره پی کوو. او لکه دلته چې موږ او تاسو وګورو کیس وان کې یو مین دی یو کس دی هغه آر ایچ پازیټیو دی کیپیټل ڈی کیپیټل ڈی دواړه لري، او کوروالی څه شی ده هغه موږ سره آر ایچ نیگیټیو ده ځکه سمال ڈی ریسس دواړه لري. یعنی ګورو که چېرته دغه شخص د آر ایچ فیکټر لپاره څه شی دا هوموزایگس کنډیشن کې وو، نو په یاد به موږ تاسو ولرو چې د دې اولادې د ټول اولاد بلډ ګروپ به څه شی د موږ سره آر ایچ پازیټیو وي. یعنې ډپینډ په چا کې په مین باندې کې که چېرته مین د آر ایچ فیکټر لپاره هوموزایگس کنډیشن کې او کوروالی څه شی آر ایچ نیگیټیو وي او دا دواړه سره خپلو کې واده وکړي، نو د دې د اولادونو چې کوم بلډ ګروپ وي دا به ټول څه شی پازیټیو وي په هیټروزایگس کنډیشن کې. لیکن په کیس 2 کې موږ دا خبره کوو که چېرته دغه شخص دغه مین لکه بره چې موږ تاسو خبره وکړه که دا چېرته آر ایچ فیکټر لپاره په هیټروزایگس کنډیشن کې او کوروالی په هوموزایگس کنډیشن کې، که موږ تاسو دلته وګورو دا به دوه ډوله ګیمي ټو ټایپس ګیمي ټو پروډیوس کې کیپیټل ڈی سمال میس په نتیجه کې همدارنګه سمال ڈی سمال، که موږ تاسو چېرته کراس کړو او وګورو تقریبا 50% د چې کوم اولاده ده هغه به آر ایچ پازیټیو وي او 50% چې کوم اولاده ده هغه به څه شي هغه به آر ایچ نیگیټیو وي. راځو د دغې آر ایچ فیکټرونو په اهمیت باندې موږ تاسو خبرې کوو. آیا که چېرته یو شخص وي د هغه بلډ ګروپ چې کوم دی آر ایچ پازیټیو وي او د کوروالی آر ایچ نیگیټیو وي، نو د دې اولادونو ته به کوم خطر موجود وي؟ نو په دې خطر باندې موږ تاسو خبرې وکړې چې یو خطر موجود شته چې د دغې څخه ماشوم چې کوم دی په مرض باندې اخته کیږي او حتی د مړینې سبب عموم کیږي، چې دغه پروسس دغه فینامینا یا دغه مرض دغه ډیزیز د ایریترو بلاسټوسس پیټالس په نامه باندې یادیږي. د دې چې کوم افیکټس دي دغه ډیزیز په دې باندې موږ تاسو خبرې کوو.
هغه داسې یاد ساتای که چرته کې د خبره چې موږ تاسو خبره وکړه که چرته کې دا د پلار ګروپ آرج پازیټیو دی او د کوروالی څه شی د آرج نیګیټیو دی او اولادونه یې پازیټیو دي او کله هم ما دغه فیټس چې د مور او په رحم کې موجود دی د دې د پلسنټا د مور پلسنټا ډیمیج شوه او د دې له لارې چې کوم دی د ماشوم لارې نه مور طرف ته څه شی لاړله او بلډ لاړو نو که موږ تاسو ګورو د آرج پازیټیو د آرج نیګیټیو دی نو د مور بدن د دغه آرج انټیجن خلاف انټی باډی جوړوي او په راتلونکي وخت کې چې کله بل حمله اخیستلې کیږي نو په یاد ولرئ چې مخکې نه انټی باډی جوړه ده دغه انټی باډی چې کوم دی دا ماشوم متضرره کوي او په انیمیا باندې او نور مختلفو امراضو باندې اخته کوي او حتی تر دې پورې د ابورشن سبب هم ګرځېږي. نو که موږ تاسو افیکټ راځو اولنی نمبر چې کوم افیکټ دی په ماشوم باندې په هغه کیس کې چې پلور پازیټیو او مور نیګیټیو وي نو په انیمیا باندې اخته فیټس چې کوم دی د خپلې وینې جریان ته په کافي اندازه ایرتروپلاس حجرات آزادوي ځکه چې کله د انټیجن او انټی باډي په خپلو کې څه شی ریاکشن وي یاد ساتئ نو ایرتروپلاس چې کوم دی دا څه کیږي دا په کافي اندازه د وینې جریان ته آزادیږي نو له دې کبله نوموړی ناروغه ایرتروپلاسټوسس او پټلس په نامه باندې هم یادیږي لکه خبره چې موږ تاسو خبره وکړه یعنی په انیمیا باندې چې کوم شخص اخته یا هغه داسې چې کله آرج پازیټیو آرج نیګیټیو دغه ماشوم چې کوم بلډ دی دا به څه دی کې هیمولایسس رامنځته کیږي او د هیمولایسس په نتیجه کې جسم غواړي چې دا ساری جسم غواړي چې خپله د وینې مقدار څه کې دا پوره کړي نو چونکه چې کوم میچور حجرات دي ایرتروسایټ په ځای باندې ایرتروپلاس چې کوم دی د وینې جریان ته څه کوي آزادوي نو چونکه په زیاده مقدار کې د فیټس په وینې کې په سرکولیشن کې ایرتروپلاس موجود وي نو ځکه دغه مرضی ته یا دغه مریض د مریضي مریضي څه په نامه باندې یادیږي ایرتروپلاسټوس پټلس په نامه باندې یادیږي. دویم حالات که موږ تاسو ګورو د انیمیا دا حالات د سکت یا د سټیل برث سبب کیږي مطلب دا دی چې یا خو به دغه ماشوم چې کله دغه دا په انیمیا کنډیشن باندې اخته یا به د وخت نه مخکې پیدا کیږي او همداراز د حاملګې په دوران کې چې کوم سپلین دی او لیور دی د زیات آر بي سي د تولید له کبله څه کیږي پټسیږي هغه ځکه څومره چې آر بي سي زیاته تولیدیږي همدومره په سپلین کې او په لیور کې زیاته کیږي یعنی په سپلین کې به دا ګریو یارډ دی هلته به ډېره زیاته له منځه ځي نو چونکې په سپلین او د ځیګر چې کوم اکټیویټي دا زیاتیږي او د اکټیویټي د زیاتېدو په نتیجه کې دا څه کیږي پړسیږي. څلورم نمبر ته که موږ تاسو راشو د هیمولیسس په نتیجه کې په فیټس کې د بیلیروبین اندازه څه کیږي لوړیږي یعنی چونکې د آرج پازیټیو او آرج نیګیټیو کې ترمنځ چې کوم ریاکشن صورت نشي دغه ریاکشن په نتیجه کې هیمولیسس رامنځته کیږي او هیمولیسس په نتیجه کې که موږ تاسو وګورو په دغه فیټس کې په دغه ماشوم کې د بیلیروبین اندازه څه کیږي لوړیږي او کله چې دغه ماده لوړه شي نو دغه ماده د پوستکي او د سترګو د زړوالي څه کیږي سبب ګرځي چې نوموړی حالات د جنډس په نامه باندې څه کیږي یادیږي او که چرته کې دغه ماشوم عموما ژوندی پیدا شي نو کیدای شي چې دغه ماشوم به یو خطرناکه هیمولیټیک انیمیا او جنډس څه شي جنډس باندې ولري یعنی که چرته ژوندی هم د دنیا ته راشي نو دغه ماشوم به چې کوم دی یو په شدیده هیمولیټیک انیمیا او په جنډس باندې به څه شي دا به پیښتای.